زما نه خوښېږي نور مې وجات پرېږده ستا د خولې جوټه اوبه راکړه شات پرېږده او د نړۍ نه به یې خلک راځي لیدو ته د نړۍ نه به یې خلک راځي لیدو ته او رانه وایي مه کابل او سوات پرېږده او دومره هم مه راخوږېږه په یو وارې زما سترګو کې د عشق کسرات پرېږده او د دیدن وعده مې کړې وه تسله مړه شرم دی دا نور خواهشات پرېږده یار دی ډاډه راځي زمونږ کلي ته یار دی ډاډه راځي سترګې په خپلو بڼو نه درنېږي او دا یو رقیب دی پکې هم موجود وي په یو هندو بټ خیله نه ورانېږي واه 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 څو څه مهرباني د ژوندانه په لاره څنګ په څنګ روان پکار دی بې وفا نه یو وفادار غوندې جانان پکار دی خو چې پښتو بیا هغه تېر شوی مقام بیا ومومي د پښتنو دپاره بل یو بادشاه خان پکار دی چې ښکلی سوچ لري او فکر هم روښانه لري زمونږ په چم کې خو د سوس په شانتې ځوان پکار دی مهرباني بال صاحب دومره زره دی چې د تلو خبره وکړه دا د زړه د ماتېدو خبره وکړه او ته به لاړ شې مرور او زه به نه مرم دا د څه د لیونو خبره وکړه او دا د زم د کلي خلک مې راټول دي دا د زم د کلي خلک مې راټول دي ورته بیا مې د جرګو خبره وکړه او بیا به شمار د سوځېدلو پښتنو شي چا په ښار کې د لمبو خبره وکړه او ویلې زم ساغره ځان لا دې مل شه لیونی څه په نخرو خبره وکړه